رحمان شیر نامه و دغه ماشوم بیاسی چې چلی دی دلته مونږ سره هیڅ داسې سهولت نشته چې مونږ د بیمارۍ نه په بد شو. مونږ دا حکومت ته درخواست کوو چې مونږ ته څه مشردانې سهولت راکړي. میاشتې دومره زیات شوي چې په هر ځای کې ماشومان زنانه دي چېرته سړي ټولې دا چیچلي دا بیماري ورته لګېدلې ده. ما خپل اسحاق نامه قدم اوسېدونکی یم. د مونږ په ځای کې خو ملیریا ډېره سخته ده. دا درېیمه میاشت ده چې مسلسل هره میاشت پې باندې په پشي باندې مې ملیریا راځي. زما نوم اسرار الله دی. زه یې جمهوریت هسپتال کې ملیریا سپروایزر یم. یاره مونږ سره دلته کې ملیریا په د ژمي په نسبت باندې اوس په دې مونږ سره هره ډیلي ورځ 200 250 کیسونه راځي. په دې 200 کې کم سه کم 35 پورې 40 پورې دا مونږ سره ملیریا وي. د ملیریا مین وجه دا ده چې بجلی نشته یې او ماشې سیوا دي. مونږ مچردانې ورکړي فورس سپرے چې کوم دی مونږ کړی دی په لنډې کوتل کې اوس دا روان دی. د دې نه پس به انشاءالله مونږ به بله میاشت کې بیا کېږي سپرے به کوو او د دې چې کوم ملیریا د کوم کسانو دلته مونږ سره روزي نو هغې له مونږ پریماکین ګولی او کلوروکین ګولی دا د مونږ د 14 سال نه چې ابو وي هغې له ورکوو. د 14 سال نه چې کوم دي مونږ سره 7 سال پورې نو هغې له مونږ چې کوم دی 14 ګولی پریماکین ورکوو او هغه کلوروکین چې کوم دی 10 دانې ولا ورکوو. لشمینه چې کوم دی په اوړي کې مونږ سره سیوا شوې ده. د هغه وجه چې بجلیان نشته او سپرېګان خو مونږ کړي دي خو اوس ستنې نشته هسپتال کې مونږ سره موجودن. مونږ هغه ته ډایرکټر صاحب ته همدغه کړی دی درخواست کړی دی او انشاءالله چې انجکشن راشي نو بیا به ډېر کابو شي. مونږ سره چې کوم دی په دې یو ورځ کې غالبا منتلي را کې مونږ سره 20-25 پورې راځي او په 20-25 کې د 18-17 پورې دا لکم دی دا پازیټیو راځي.